अस्सलाम वालेकुम ज़यम काशिफ ज़मीर और नन मंग क्लास 9 फिजिक्स शुरू को क्लास 9 फिजिक्स के मंग सरा यूनिट नंबर 1 दे फिजिकल क्वांटिटीज एंड मेजरमेंट न फिजिकल क्वांटिटीज एंड मेजरमेंट दा यूनिट शुरू को न मख के देखिए और टॉपिक ते इंट्रोडक्शन टू फिजिक्स जब मंग फिजिक्स शुरू को मंग ते दा पते विचे फिजिक्स वॉइस था व्हाट इज फिजिक्स न दा जन सरिया साथे ची फिजिक्स छे दा यो ग्रीक वर्ड न रहते ग्रीक वर्ड ना फिजिक्स ना और फिजिक्स से तो वही नेचर था नो द स्टडी ऑफ नेचर था पर ग्रीक की भी अमंग सो आयु फिजिक स्टडी ऑफ नेचर था और लेटर ऑन द फिजिक चेला फिजिक्स वर्ड जोड़ तो पर इंग्लिश के लिए फिजिक तमंग भी फिजिक्स वर्ड के मतलब study of nature the nature study tamang so ayu physics your short form definition jide that of physics da ke deshi the study of nature is called physics मतलब nature की चीजें सीधू नदी मंग दे स्टडी को उदा मंग सारा physics थे nature की सीधी हो matter सीधू नदी solid liquid gas वगैरह दी ठीक था मंग यू objects दी chair trees tables वगैरह दा तो दस दी matter दी करना दागाशान एनर्जी दा ठीक शो न मैटर और एनर्जी दा मंग सर नेचर की मौजूद दी न मंगा दा दे स्टडी त चेदे सो आयु फिजिक्स वायु नो को मंग लेंथी डेफिनेशन दा दे सही डेफिनेशन को ना बबिया दावी चे दी ब्रांच ऑफ साइंस व्हिच डील विद द स्टडी ऑफ मैटर एनर्जी एंड देयर म्यूचुअल रिलेशनशिप द साइंस आगा ब्रांच मंग ता पता छे साइंस द्रे ब्रांच है बायो दा केमिस्ट्री दा और फिजिक्स दा द साइंस आगा ब्रांच ते ची पकम की मंगा द मैटर स्टडी को द एनर्जी और दे द्वानो द रिलेशनशिप दे द्वानो यो बलमास के ताल्लुक नो रुंबे मंगो ची मैटर सता होई मैटर ची दे एनीथिंग व्हिच हैव मास एंड ऑक्युपाई स्पेस हर यो हागसिस चाहे स मास वी और इस जेगर कड़े विदा मंग सरा मास वी मार कर दे मास इश्ता वजन इश्ता कना और से जे होमी गिर कड़े दे दामंग सर सिरी मैटर दे ह्यूमन मास इश्ता और से जे होम गिर कड़े दे दामंग सर सी दामंग सरा मैटर दे चेयर टेबल ट्रीज दा टोल मंग सर से किराजी मैटर किराजी ठीक शो एनर्जी से तो द एबिलिटी टू डू वर्क द कार कौलो सलाहियत तमंग सवायु एनर्जी वायु मतलब यो लका एनर्जी दा मंग सर पर जोल की मैयर की जे में का सर 10 जोल एनर्जी दा बल्कि सर 20 जोल एनर्जी दा न सब बड़ेर कार को लेशी 20 जोल वाला एनर्जी वाला जका ची 20 जोल वाला सरा डेर एनर्जी दा न तक डेर कार को सलाहियत ते ठीक ता नो एनर्जी ची दा द एबिलिटी टू डू वर्क जमंग द कार को सलाहियत त एनर्जी वाई सही दा मंग सुमरा कार को लेशो न दुमरा बड़ेरा मंग सरा एनर्जी तो डेर कार को लेशो डेर एनर्जी बे से लग कार को लेशो लग एनर्जी बे सही दा तदे द्वानो म्यूचुअल रिलेशन no it means a small amount of mass can be converted into a large amount of energy the मतलब the equation मतलब दा तोई चे दी इक्वेशन मतलब दा आइंस्टाइन इक्वेशन दे और दी इक्वेशन मतलब दा चे मास चे एनर्जी तक कन्वर्ट की गई एनर्जी मास तक कन्वर्ट की ठीक था दी इक्वेशन ये सिंपल मतलब मंग दा चे स्मॉल अमाउंट ऑफ मास चे दा डेर एनर्जी तक कन्वर्ट की तो को लक्षण मास लगा कि नवागा चे दे डेर अमाउंट ऑफ डेर एनर्जी तक कन्वर्ट की देश सही था और दी E is equal to mc square आइंस्टाइन इक्वेशन दे पदे बांधे मंगा चे दे द मास ऑफ एनर्जी चे दे यो बल तक कन्वर्ट कवलो देखिला E चे दे एनर्जी द जोल दे मास m मास ते kg और c चे दे मंग सर स्पीड ऑफ लाइट दे स्पीड ऑफ लाइट चे दे फास्टेस्ट स्पीड दे पर यूनिवर्स के और अगर दे 3 मल्टीप्लाई 10 पावर 8 मीटर पर सेकंड 3 मल्टीप्लाई 10 पावर 8 मीटर पर सेकंड मतलब दे 3 सरा 8 जीरो गाम 5 6 7 8 मीटर पर सेकंड मतलब पर सेकंड पर यो सेकंड के 30 करोड़ मीटर दा लाइट ट्रेवल के लाइट दुमरा फास्ट थे कि 30 करोड़ मीटर पर यो सेकंड के दा लाइट ट्रेवल के दामंग सर फास्टेस्ट अंदाजा का कांस्टेंट दे के हस्ते दे E is equal to mc square के आइंस्टाइन
نو E is equal to mc square کو زه وایم چې دې یو جنرال اگزامپل ما تاسو ویل چې small amount of mass چې دی هغه large amount of energy موږ له راکړي ٹھیک ده نو کو څه چاته وایم چې پرس کوي الګ ته دا 50 kg ماس دی څومره دی 50 kg 50 کیلو دی الګ ٹھیک ده او زه هم چې کو چرته زه د ماس چې د انرژي ته کنورټ کړم نو ما سره به د څومره انرژي وي دا 50 kg ماس ډیر دی نو مطلب دا ډیر هاي اماونت اف انرژي ته راځي نو دا به ته په دې ایکویشن باندې کنورټ کې E is equal to mc square ولیکا E is equal to mass څومره دی 50 kg او C څومره دی 3 multiply 10 power 8 نو E is equal to 53 دا 150 multiply 10 power 8 او unit څه دی joule 150 multiply 10 power 8 joule دا ډیر هاي اماونت اف انرژي ده ٹھیک ده نو مطلب دا 50 kg ماس کو چرته منګه انرژي ته کنورټ کړو دې سره به دومره انرژي وي ٹھیک ده ها اوس راځو د یو سب ټاپک ته فزکس اینڈ ساينس فزکس او ساينس نو فزکس چې ده is at the root of every field of science فزکس چې ده دا یو داسې سبجیکټ ته چې د هر یو سبجیکټ کې چې ده سنا سکار کړي سنا څه ډیولپمنٹ سکړي دي دا جړل راټولو physicists made most of the major development in chemistry biology دا subjects درکړي دي چې physicist هغه کس ته وایي کوم physics ویلي physics والا چې کوم دی هغه په دې subjects کې ډېر developments کړي ٹھیک ده په دې کې chemistry دا نو chemistry کې کوم وایو atomic bonding شو atomic structures شو دا ټول څه دا physics والا په دې کې دا developments کړي bio دا biology نو بایو کې چې څومره موږ سره ایم آر آی دي سی ټي سکینز وغیرہ ایکس رے دا ټول فزکس والا په دې کې سټڈی کړي ٹھیک ده جیولوجي دا ارث کویک ته ٹھیک ده جیولوجي ارث سټڈی ته وای نو ارث کویک زلزلہ چې راشي زلزلې د پیمایش په څه باندې کیږي په کوم آلی چې کیږي کوم انسټرومنت باندې کیږي هغه په کوم بیس باندې ورک کوي په کوم فینامنا باندې ورک کوي د فزکس په فینامنا باندې اګریکلچر د نسومره اګریکلچر انسټرومنټس دی اریګیشن د پاره سومره انسټرومنټ دی دا ټولم په فزکس باندې ورک کوي انوایرنمنټل ساينس ته نو پدې کې ایر پولوشن شو واټر پولوشن وغیرہ د دې معلوماتو لپاره کوم انسټرومنټس وی هغه هم د فزکس په بیس باندې ورک کوي او دغه شان استرونومي دا نو استرونومي کوم د سټارز موشن شو د سن موشن شو ٹھیک ده د مون شو د دې دا سټڈی چې کوم کیږي په ټیلیسکوپ باندې د دې فینامنا په کوم بیس باندې ورک کوي د فزکس په فینامنا باندې دا بیسیکلی دا ورک کوي ٹھیک ده د دې سټڈی هم چې دا نو موږ سره فزکس والا راوړی دا دا شان انجینیرینګ دی نو انجینیرینګ کو ډیر ټایپس دي کوم یو ټایپ پکې وایي الکتریکل انجینیر نو الکتریسيټي الکترومګنیټیزم د فزکس یو برانچ دی ٹھیک ده الکترومګنیټیزم د فزکس یو برانچ دی مطلب دام د دې دا بیس هم دی د فزکس دی ٹھیک شو دې چې کوم سټڈی هم کوي هغه د فزکس حواله سره کوي میډیسن دی میډیسن کې ما تاسو الریډي وی کوم چې ایکس رے دی بایو کې مونږ وی چې ایکس رے شو ایم آر آی سی ټي سکین تو میډیکل ډاکټر چې د ایم آر آی نه بغیر سی ټي سکین نه بغیر هو سنشي کولای کان ٹھیک ده ایکس رے نه بغیر نو دا او هغه ټول په څه باندې ورک کوي په کوم بیس باندې ورک کوي د فزکس په بیس باندې او فزکس هغه نالج چې دی هغه د هغې د وجې چې د ټیکنالوژي والا دا جوړ کړي دي او دا به تاسو اوس په دې کې هم وایي چې فزکس او ټیکنالوژي چې دا د دې یو بل سره څه ریلیشن دی نو فزکس او ټیکنالوژي چې دا کلوزلی ریلیټډ دي او هغه څنګه ادسې چې فزکس نالج چې دا ګین کړی دی نالج یو اورګنایز فارم کې یې دی تاته ٹھیک ده تاته یو ټول سټڈی چې دا تاته یو اورګنایز فارم کې یې دا او ټیکنالوژي څه کوي ټیکنالوژي اکه د فزکس هغه نالج راواخلي او هغه ستاسو یو پرپس لپاره یوز کیو پریکټیکل پرپس لپاره دې په تعالی زب بیسټ اگزامپل دا درکم چې لکه بجلی دا الکتریسيټي ټیک ده اوس د الکتریسيټي دا نالج چې دی کرنٹ څنګه فلو کوي وولټیج او دا ایکسټرا ټول سټڈی چې کوم دا چا راوړي فزکس راوړي کنه فزکس د دې دا سټڈی ټول یو اورګنایز فارم کې ښه دا
ټیکنالوژي والا څه کوي ټیکنالوژي والا هم دغه نالج د الیکټریک کرنٹ دا یوز کی او تا ته چې دی پکې په ولګي پکې په جوړ کړي تا ته پکې تا هوا کې ٹھیک تا نو مطلب ګرمي وی اے سی دا اے سی څنګه ګرمۍ کې چې تا ته یخ روم پرووایډ کوي ٹھیک شو نو دا څه امپیکټ اون سوسایټي د دې دوه امپیکټ څه په سوسایټي نو فزیکل فینامنا از بیهایند ایوری ټیکنالوژي هر یو ټیکنالوژي چې ته وګوري دا غي بیس چې ته وګورې به د فزیکس وي کوم سیزم ګوري کوم ټیکنالوژي فریج وغیرہ ګوري فریزر ګوري ٹھیک تا دا ټول چې دا په فزیکس په فینامنا باندې نو therefore physics has a key role in improvement of quality of living نو physics چې دی یو کی رول دی یو ډیر ښه رول دی چې هغه زمونږ لایف چې دی هغه امپروف کړی دی ٹھیک تا مطلب کله اے سی نه وي نو دومره ګرمي با څنګه برداشت کولی ٹھیک تا دا شان پکې نه وي ٹھیک تا نو دا فریج وي لکه پخوا با وخت چې دی دا به وچ کړلې او وچ به کې خودلې اوس ماغه شان چې دی پرچ کې کی دي خو مزیدار پرتی دا شان نور داسې خوراک چې کوم سخاکی کی پرچ کې کی دي ټیک وي دا چې دی هیومن لایف چې دی هغه امپروف کو ٹھیک